خو بنیادی زمیندار دی او د زمیندار سره پټین دی میخ وسرم دا غوا وسرم دا بیزه وسرم دا او دا پروګرام د اګریکلچر د شاک دی لکه تاسو ګورئ موږ معاشره کې نن سبا څوک چې بیزی ساتي څوک ګړي ساتي هغه ته یو ډبره د لږ ګجر ده خو زه یو خبره کوم چې کله هم تاسو تاریخ وګورئ اکثریت دی امران جوړ شوي دي هغو ګړي ساتلي دي او بیزی ساتلي دي د هغې وجې دا ده دا یو دومره غوړ کار دی خو الله پاک وایي زه ظالم نه یمه د زرې امره ستاسو عمل په تاسو ظلم دی څه کوي ستاسو عمل په تاسو ظلم کوي اوس په ستاسو شیان چې زموږ عمل په ما باندې څنګه ظلم کوي د هغې وجې دا ده چې په زمیندار نه حکم دی کړی دی چې ته وشه وکړه شپې ته نشته زه په مینډوره کې زه په دې کې خبر د بلوګرام د نوي کلي د انګرو د زمیندارانو دوه درې سوه کسان چېرې زموږ دا تېر شي ګرمۍ کښې ما پخل کښې تېر شي د بل کال جون میاشت وه دوه کال کښې زموږ تېر شوی وکړو چې په پیزاګر کښې چې کومه زموږ اوبه را روانې نو وټۍ ووله او اوبه دې بل طرف ته راغلې نو موږ پټي وچپړی شو موږ چې کله کار کوو ما محکمه وتله او اوبه ډېرې زیاتې لکه کار به کېدلی شو تېرې خل نو که ما ټولې زمیندارانو ته وویل ما یې تاسو اوشر ورکوئ اکثریت 90% کښې چې اوشر نه ورکوو نو ما چې اوشر نه ورکوئ بیا ګیله سره مه کوئ خدای کار نه سره دا اوبه به ترته بوتلې نو زموږ د خبرې مقصد دا دی چې ګوره زه خپل زمیندارانو ته دا ریکوست کوم د غوښتو نه ورکولو واله الله ډېر بهتر دی دا زه نه یم دا زموږ د غوښتو نه ورکولو والا ډېر بهتر دی که فرض که موږ میخې غواګانې دا په ښه پیمانه باندې واغستې او نن سبا دومره اسان چل دی موږ ورته سود نه وایو هغه سودونه نشته چې دې نن ما تپوس وکړو چې تاسو ته میخ کالی موږ یې په پیزه کالی په کال کښې میخې لږې پیسې را کوي او هغه مطلب چې منافع به دي موږ په لاس وکړو پنځلس زره دومره زره منافع دي دا خو زما په خیال کښې یو اسانه خبره ده چې زه په لا کښې یو شی وایم تاله د یو کال په قرض باندې په یو لاک لس زره اخلې دولس زره در کوم ناجیزه نه ده ځکه نه ده چې کېدای شي دا په یې یو میاشت کښې دولس زره وایي په دې میخه وګټې نو موږ د پنجاب نه څومره پیدا ځي په لارې روان چې کار پکېږي او موږ دلته په چوکونو خرڅو د دې په نسبت چې موږ دلته خپلې میخې اخیستې دی او هر ځل یې تاسو سره څلور پنځه میخې او دلته وریج دلته پیې خرڅولی او چې دا سوچ چې کولی چې ما د لږې ګټي خو زه په دې پوهې کړو اوبه ناک شو ځکه ناک شو اسلام په دې لاره مینه وکړي دا په اسلام کښې ظلم دی دا ناروا ده دا سوچ پر کار دی ته ګورې چې ستا لامې کوي بیا څنګه برکت اچوي چې نن پنځه نوټې پیې کوي سبا به شپږ کوي بیا ورځ اوبه کوي بیا ورځ بلس کوي وچېږي به نو خو که فرض کړه دا ستا لامې کوي اته نوټې پیې کوي لس نوټې پیې خو که ستا دا سوچ وي چې یاره نن اوبه نن پیې نو کېدای شي سبا زه یاره مې کوي الله پاک هسې مرض پرې رالېږی نو بیا خو موږ ډاکټر ته قصور کوو موږ به دوایي نور هم کړه سر بول چې هغه زوی ته به وویل چې تا غیر نور صحیح نه راوړې یا دسې وویل که نه وویل که پټی موږ ته موږ په پټي کښې کار وکړو د زکات ټیم چې زکات دي نه وایي که اوشر دي نه وایي یوه خبره کوم مشرانو الله پاک چې کله ناراض شي د هغې یو څو شرطونو ده یو شرط یو خبره په کښې دا ده الله وایي چې کله ناراض شم نو وایي تاسو ته به د باران د ورېدو ټیم زه به یې نه وړو تاسو ته به د باران د ورېدو ټیم نقصان کېږي الله وایي زه به ورو دا زما د ناراضګیدۍ نښه ده زه ځکه اولنۍ خبره وایم چې الله وایي ظالم نه یم د خپل ټول کائنات سره خصوصاً د دې اصل پر مخلوقات سره د زرې امره ستاسو ظلم په تاسو ستاسو عمل په تاسو ظلم کوي نو زموږ عمل ټیک نه دی که زه خان یم مالدار یم کاروبار کوم چې زکات راته څوکو جمله مې مات ده او دله یو کوم دی چې زکات وکړه ما درې که صدقه خو له وروسته او خیرات وروسته خبرې دي دا کوم فرض چې کوم دي نو د نن نه چې موږ کوم زمیندار پاسو موږ دې دا سوچ وکړو چې الله کوم د الله حکم دی چې دا پټۍ هم د الله په حکم مطابق کوم دا څاروي هم د الله په حکم ساتم
د ټکور ټول نفر زمیدار وتی او ان شاء الله دومره مال رسره د زمیدارانو ډیر به ماشینه کټه ایستدا لنستار د اګریکلچر په دنیا کې د ټول نفر ټا ایستدا غدا غدا د زمیدار جديده پیسې کی ته د دنیا رسان ته ور سره د ور د مو سپ او سپ لای ساته او اګریکلچر دی دا مو د منځ څنګه مرګ جوړه څومره په پیسو باندې راځي نن نن مال څو درګه چکم دا مشرین راکړه او دا پاره نه مارو ته دا پاره نه مارو ته ان شاء الله زموږ رډې سه هم لاس ته دا په کار راځي په هغه په مانو باندې دی دا ما کې نه بده خبرو کې چې هغه شی موږ له کوم ګور نه پاره نه راو زموږ نه من ته چې دې پر من کم څو کو دا وا دا وګي چې ان شاء الله د نن پس پا هغه دې ګور کو چې کوم نه ته نه ا چې دې پاک نه نو دې یو ځای شي زګ یو ځای شي چې ته باندې چې ګور نه پکې پاره نه کوي و زه په دې زمانه مته سره ویلې زه څه کولای شم زه څه کولای شم خدا خبره سوچ کوي چې ار دې دا د الله ایني کته غلام کې هغه لزان شروع کوي چې زه هیڅ ودا نه زه تاسو ته شروع نه اسلام نه لګل نه تاسو ته مجل نه لګل نه په خپل ځمټ دی لګل سلام نه لګل او چې زه هیڅ ودا کنه چې دا ما تاسو پیسې ورکم چې تاسو ګورې زمانه الله تعالی الله ته کار کوي دا یې تاسو زه باز عزت نه لاله پسند یاسي بار اعظم بس دا په پیسې بار نه مردار مګي دا چې ما دا په کوه اخو ته ریس پکې نه راځو زما زه خپل په راکو او کبل چې زه یې تم نه ده زه په اړه بيټي کې نه او چې دا زما ایمانی چې زما له سواد زما له خیر کنه ما د دې ښکاري لکه چې څنګه په بچی ما ته ښکاري ته خو دې به تاسو ځکه مخه په تاسو راه هم کې تر تاسو راځي نو یو دا په دغه کار کړو دي نو زه ځانم یا زه دې ګرځم دې دې سپندم چې الله رضا په دنیا باندې نه کوي او هرته هم نه کوي دا الله نو ویلی کو ځکه دا چې الله دې واځي دې نه چې په باندې کې زه مرموز دې کړه زمیدار به دیگی دومره به تکلیف کرا دومره ګران کار دی باران می پوری غارمه بی او گده بان وی گرا دې سمون نکي وي را وځو پټ کار کو ابیا دادا رات ما کو چې دا لو کوم دې سمون لو کار دا وسره کا آرام نه کار پدې کې کوم کو دا چې عبادت تا او موږ یې نه کو به وای را باران پورتو نن موږ ته دومره څو دې په پنجاب دومره غنن شي دومره زیات نه او دا باران دې موسم وو شو فلک شانتي کا باور ورکړه پدې ساتي خدای خبرې دي په الله باندې چې خیر ساتي از الله وکمل دي په خدای دربار زمیدارانو ته خصوصا چې څه ورکوي ازان ته ما بیا پر دې سپېټو چې کا کوم ورکوي چې تاسو ګورئ دا پر اورتو راځي تر دې موږ ډېر نه دې کړی چې موږ یې صح کړی چې موږ امر موږ نه دې کولې چې په باندې خبرې زمونږ امر په هم باندې راځي نو څنګه نه وځي بیا موږ خبرې کوو نو په کار ته چې موږ ځان ته سوچو چېر ما دم څه پکار دي مګ د کمی د کوم خلکو له ځانه ما لاس نیولې یا یو له مدد کول چې مال دا او کاو او که څنګه یې به چې موږ ته ځان باندې مګ چې ځان نه موږ ټیک ټاک کړل موږ هر څه کولای شو خو په کار ته چې څنګه د خدای له غوړې الله او چې د انسان د نوم سره څنګه زموږ سره څنګه پټکی چې ما نه څنګه غوړې الله یو ته اکشن چل کوه ان شاء الله زمان الله نو مې دې حکومت په خپل ځان راځي ارڅ په دې او زلدار باندې پس من خپل تقدیر بدل کو او چې بیا زه یو خبره کوم الله او چې کوم قوم خپل تقدیر په خپل نام نه خبر دی الله یو رحمت ته کو کوم قوم په خپل تقدیر په خپل نام دی الله یو رحمت ته کو ان شاء الله نن لا پیسې لګو چې خپل تقدیر په خپل بدلو په ټول ځل زلدارانو ته نه ځک کړي او چې کله تقدیر په خپل بدلو او چې ورکو ان شاء الله زموږ په کې به موږ څو ټګورا چې تاسو لري په ټوکر ځان لري نو کې الله پاک سره مرسته کوي دغه معنا لري چې څو